صابر سے وہ خاو تاسو تے وے وے چے زڑن دے درد لے ونے شوی کنا او زما صابر تے سڑے شوی کنا ما در تے وے جس طرح کی متوروا دخل کو طرح کی در پسے شوی کنا د بنو سوری تے مکین ولی صابر اس طرح کی دی مڑے شوی کنا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اتر سمت سمره هم چې تاسو ولاړې کینی چې اوتر سه په قلار واورې شور ونه کوي ها تاسو شیر نه بووا مچې په اسمان کې چې وریز ور کړی غاړي په اسمان کې چې وریز ور کړی غاړي باران کیږي ته اوس چرته کډین غاړي مننه چې په اسمان کې چې وریز ور کړی غاړي نو باران کیږي ته اوس چرته کډین غاړي او د سوکڑی خغی سپیرو دوڑو کی ندلی او چی موسم دے یارانی شنو تلاڑی مننا چی دا سوکڑی خغی سپیرو دوڑو کی ندلی او چی موسم دے یارانی شنو تلاڑی او پتلو تلو کی دائے و خبر و آورا نیاز خانا پتلو تلو کی دائے و خبر و آورا اس کو خان دی خزرگی بیا بجاڑی مننه چې په دو تلو کې دا یوه خبره واوره اوس خو خان دې خو زړګیه بیا به جاړي او چې باران د خپل دیدن دې پیکات کړی د زړه للمې مې پرتی دي ځکه شاړي او یخ باران د جمي شپه اور ته ناسته او زه دې خوا کې یم او تره نور څه غواړي مننه او دغه دوه شعرونه به نوي نیاز خان ته ډالۍ کړمه چې د دغې راز دغې غرض د سواله څوک خبرېږي د دغې راز دغې غرض د سواله څوک خبرېږي ای زما د ستړي ژوندانه د حاله څوک خبرېږي او صرف د شعر په اورېدو مې خلک واوا کوي نور د دې شعر د جوړېدو د خیاله څوک خبرېږي مننه چې صرف د شیر په اورېدو مې خلک واوا کوي نور د دې شیر د جوړېدو د خیاله څوک خبرېږي او دغه څو شعرونه نیاز خان نه وي چې ځان راته بد ښکارېږي دا په خوله ویل نه راځي او ما له په شونډو ننګو غزل لیکل نه راځي او وخت او حالاتو داسې حد ته رسولي دنیا چې د ژوندون د تېرېدو په کې اوس چل نه راځي او یو باچاهان بابا راغلی او خو چا نه پېژنده او په پښتنه خاوره به بل داسې اتل نه راځي او دا خو زما د لیونۍ مینې احسان ومنه په دې باران کې تا له دلته خو څوک بل نه راځي او چې د صابر صاحب غزلونه د نیازک په خوله وي نو په دې سیمه کات خالي به د غزل نه راځي چې د صابر صاحب غزلونه د نیازک په خوله وي نو په دې سیمه کات سالی به د غزل نه راځي او دغه څو شعرونه د صدر صاحب په اجازت مانی که خفه کېږي نه چې د انتظار ډیوه مې مړه کړه چې ته نه راتللې د انتظار ډیوه مې مړه کړه چې ته نه راتللې او د زړه په کور کې مې تیاره کړه چې ته نه راتللې او خپلې بې وسې تنخواهۍ او خاموشۍ کې تنګ کړم د ډېره سوخته مې ناره کړه چې ته نه راتللې مننه چې خپلې بې وسې تنخواهۍ او خاموشۍ کې تنګ کړم د ډېره سوخته مې ناره کړه چې ته نه راتللې او ستا د یادونو خاپیري چې رانه ګیر چاپیر شو ورته شورو مې ستا کیسه کړه چې ته نه راتللې او یاره پتا چې مې د پړې وړې د زور وس نه لیده جوړ ملامته مې واده کړه چې ته نه راتللې او د لیونی زړګي قرار له د ثواب په بانا او ځان له مې صبر وظیفه کړه چې ته نه راتللې او بیا په کې ما له کروندې د مینې خوند نه راکو د جنون دشته مې تاله کړه چې ته نه راتللې او اوتره ډېر مې ورته وکتل په تمه تمه اخر مې پورې دروازه کړه چې ته نه راتللې وسلام بیا یو جهان مننه د بلال فاونډیشن چې دومره ښکلې مشاعره د سیاب سره مرسته وکړه یو جهان مننه ډېر ښه اوتر صاحب وای چې
دا زړه می سنره نره خوږیږي په باران کې د چا زړه خوږیږي په باران کې دا زړه می سنره نره خوږیږي په باران کې کسته چې په زړه می راوریږي په باران کې ته ګوره د دې پوری چمن خپل خوشبو راغلا د یار خېسته زلفان جوړې لمدیږي په باران کې.